ندغه کې چې کوم دنو مونږ یو پټ کلاس جوړ کو هغه له مونږ کوم نه سب یعنی چل کلاس یو کوم دنو هغه له مونږ اور کو بیا چې کوم دنو پټ وا کلاس کوم دنو هغه ښا یو عمومي کلاس چې کوم دنو هغه له مونږه نوم ورکو او هغه نرستو چې کوم دنو بیا مونږ د کرن کترالو نو دې دا کوټ کې د دې دې ځای پورې چکم دنو کلاس ڈاگ دے جائے پورے چکم دنو دا دے کوٹ کے چکم دنو یو کلاس جوڑ کو ڈاگ پنوں اور بیا چکم دنو آگے لا مونگ یو کلاس ور کو اور بیا چیل کلاس کے چکم دنو بنیادی آگا پیرنٹ کلاس چکم آگا مونگ داگا کو راگ وقتا پیرنٹ کلاس کے بیا چکم دنو مونگا یو بل کلاس جوڑ کو آگا لا مونگ چکم دنو دا ڈبل دا کالم میز کے جو کم دنوں گا داخلہ بھر کو ڈبل ذیلی کلاس جو کم دنوں جوڑ کو میں دا پیرنتھیسس کے جو کم دنوں گا بل کلاس پیرنٹ کلاس نہ راوخ تو چاغل مونگ کلاس بھر کلاس ڈاگ بزکڑو اور بیا ہم پیرنتھیسس کے جو کم دنوں اگلا نمبر کو پٹ نو دا داغا دے کے مونگ چکم دن یو بل یو قیدہ مونگ جوڑ دغا جوڑ کو میتھڈ بارک چپنو باندے آغالا چکم دن مونگ صرف ڈاگ کلاس پر کو آغالا پارا مخصوص کو اس مونگ چکم دن دن بل کلاس لپارا چکم دن مونگا دغا بل آبجیکٹ بجوڑ کو آو آغا مونگ دلتا کالو کو نو دا چکم دن دا ٹونی اور دا ٹونی ڈاٹ بارک نمونگ تے سر دا نمونگ سر آؤٹ پرنٹ کے رالا نو دا کشان دے چکم دنو مونگا انہیٹنس کزیرے بزیرے باندی بنا دی کلاس چکم دنو پرنٹ کلاس نا مونگا میتھڈ چکم دنو آگا دے نیو کلاس تا کہ مونگ سر آویلیبلی نو اس مونگ چکم دنو آبجیکٹ سارا داس قواعد یعنی میتھڈ مو کال کول شو نو بیا چې کوم دنو کله مونږ دې دې ته کال وکړو دلته مونږ سره پرینټ کې داغه دا زیڈ زیڈ رااله نو دا که چانه مونږ خپل انسټنس چې کوم دنو هغه بیا خپل پیرنټ کلاس کې اور هغه چیل کلاس کې داړو کې چې کوم دنو میتھڈ یعنی هغه د مونږ رسایا سوالې شو نو دا که چانه مونږ خپل داغه آبجیکٹ انہیٹنس کی تعداد کا مثال پتور باندھے چکم دنو وراثت کی چمو تو سمے لگے گی نو دا کشان دا وراثت نہ جسو کو واقف نہ خود لفاردہ ڈیر آسان بھائی ڈیرا مہربانی